کیوسی عمران خان کی بمنی زار زار اے فضل خان زار زار اے سلطان خان زار زار اے ظفر خان زار زار اے سگر جانا کر رہا تو دی جلسی دے زان نہ رسو دستا سو دا کامیابی نہ خد انشاءاللہ تعالی او زنہ چ پی ٹی آئی کی شامل شوی ما شامل شوی ما تا بل رس چوی وی تا تا خوا کیو ڈبلیو پی والو وی رت وی نوٹس کڑے دے میں نوٹس نہ کنا نوٹس نہ چ دا امریکی دارا خراب سے نوٹس رو لی گی پٹا کے ہوتے ہم چی پی ٹی آئی تتلے ہم نے عمران خان ور کریں انشاءاللہ تعالی دا نوٹس دیما تو ابھی رہ لے گا لے کنا چتا بڑا ایم پی توب نہ ختم کو زوتن دا ہلا ایم پی توب نہ سکتے پی ٹی آئی باندے پی ٹی آئی پاور کرانے باندے پر عمران خان باندے دا ہلا یو سکتے دا خپل جلن پہ قربانی علی شاہ دے لاتا چھو او پخارا ہوتا ہے ماں کیمرے لگی دینی دی والا میڈیا والا مراغلی پخارا ہوتا ہے ماں تو تاسو کی زوری میرا شمال ایم پی توب نہ ختم کے زد پی ٹی آئی اور کرے ماں اور زد پی ٹی آئی اور کرن ماں سر دی دا پی ٹی آئی لیڈرشپ پس ذرا آنے ماں اور تاسو آگا زور دا گورا ماں نر توب ہم گورا جتا سکو لی ملگر زوری پی ٹی آئی تراغلی ماں تاکسر خلق ہوئی وی سلطان راغلی پی ٹی آئی تا وی دے دے ایم پی اے توب سید پس راغلی جمال و ٹکٹ را گئی پا دے دا دے ورطے میں عمران خان تم تاسو و تصویر کتلی بنی گالا کے زی عمران خان سر ملوشیم فضل خان ما سر او اگے گواہ دے دا دے ناس تے دا دے والا فضل خان او والا آر گئی او دا خبرہ ستاسو مخکم پا ڈاگا ماننے کوم مر علی ٹکٹ راکا ہے نر علی سمرات راکا ہے زما پی ٹی آئی خواہ خدا تاسو میں خواہ عمران خان میں خواہ تے بے شرط اللہ را دے ز پی ٹی آئی تاولی را گلیم دا مزے دا پارا دیتا پوس کم دارا تو اے دا حیات خان برسی دو نوا دا سکار دی جی اس پالار را روانو نو دا زمیلا سب تا میں دا خبر ہو کر دی خون منگ سر کیو ڈبلیو پی کے پاتے شو تام نا کار کرے نو دا خلق وندا سر روان کرو دا سے بخپو چتا پر رہے چتا پانسے لام روان کرے او دا سے میں دا مخون را چولی ہوا یا لکا غٹی روجم پی اخرا پا گاڑو کیم کی نوا او وتا خوش آمن نیم کوا والله دا سی بخپ روانو تو بیش پانسی لم روان کردی دی او ننا دا پی ٹی آئی دا پی ٹی آئی یہ را زندہ با دا سی ورکر ما پا ٹولو مرگ چا پنی زا پی ٹی آئی تولی را غلی ما زر تدا خبر پا وازی پا ڈاگا کم زما دا پی ٹی آئی لیڈر سوک دے عمران خان دے دا خلق چی سیاست ترازی ناوی داوی چی منگا با مشعور شو عمران خان دا سیاست نمخ کے پا پاکستان کے نا پا ٹول دنیا کے او ہیرو دے ٹول خلق پی جانی خلق دا لالچ پا سیاست کے ورکی چی ما تا با حدا ملو شی او منگ با دا قوم دا پارکار کو زویم چی عمران خان تا لائیو حدام دا ملو او شوکت خانم اسپتال جوڑ کردے دے چی مالدار نا دا غریبانانو علاج پا کی گی او مفت پا کی گی زو تا سلام پیش کوما چی دا امریکی تا با خلق چی سوک نشت لے دا او علاج با نشو کی دے او نن چی کم دینا دا غریب سڑیم دیو پا شوکت خانم اسپتال کی علاج پی عمران خان پا یو حدام نلے پاتے شوی پا حکومت پیسے نا دی استعمال کردے خو نمل یونیورسٹی جوڑا کڑے دا ما تو خواہ کم لیڈر دا سے دے چھے دا نمل یونیورسٹی پشان او دا شوکت خان پشان داری جوڑی کڑی دی او غم دا خلقو پہ اعتماد دے خلقو تا ہوئی زب اخپلے پا سکول کیوں او عمران خان راغلیو زمانگا سکول تا
او التا کې مونږ ولې چندرا غونډه کړې و په عمران خان باندې د قوم اعتماد دی ځکه چې هغه کرپ نه دی هغه غل نه دی هغه ډاکو نه دی شکر الحمدلله مونږ په عمران خان باندې فخر کوو بیا د عمران خان د پی ټی آی حکومت ته په دې صوبه کې خلک وی دې صوبه کې پی ټی آی څه وکړل زیره ته ویم چې څه وکړل اول ته اسلامي اقدامات خیم چې د اسلام لپاره څه وکړل د یو حکومت هم دا نه وکړې چې د جومات د استاذ دپاره لس زر روپۍ یا هر څونه چې دي د میاشتې چې کومه اعزازیه ده دا یې مقرر کړه ولې ته د هر سرکاري له نوکر له ته تنخواه ورکوه هر قسم سړي له تنخواه ورکوه او چې کوم سړی زمونږ د قوم بچي اسلام اړخ ته راولي هغه له به ته څه نه ورکې دا توره پی ټی آی وکړه دا توره د پی ټی آی حکومت وکړه زنده آباد د پی ټی آی حکومت د سود چې کوم کاروبار وو د هغې قانون چا پاس کړ تاسو یې راته ووایه او ما پې دستخط کړی دی په اسمبلی کې ما پیش کړی د پی ټی آی حکومت پاس کړی مونږ په دې باندې فخر کړو د جوماتونو لپاره سولر نظام دا کوم حکومت روړه دا صرف اسلامي اقدامات درته خیم دا د پی ټی آی حکومت روړه په سکولونو کې د قرآن مجید تعلیم چا لازمی که دا د پی ټی آی حکومت لازمی که صرف په دې اسلامي اقداماتو زه سلام پیش کوم پی ټی آی حکومت ته زه یم چې یو سړی نور پیس نه راځي په دې اسلامي اقداماتو په دې صوبه کې د ایم ایم ای دور هم تیر شوی دی هغوی هم داسې اقدامات نه وکړې چې کوم د پی ټی آی حکومت کوم اقدامات وکړل مونږ سلام پیش کوو دغه اقداماتو ته نن صحت کارډ موجود دی د هر یو غریب سړي په جیب کې 15,000 روپۍ د علاج دپاره نقدې پرتې دي دا توره چا وکړه دا توره چا وکړه دا عمران خان وکړه او د پی ټی آی صوبۍ حکومت وکړه زه خو په دغه اسمبلی کې ناست یم که نه ما خو دا ټول اقدامات ولیدل او زه په ډاګه ویم چې دا ما څه ولیدله نو بالکل زه د پی ټی آی نه متاثره شوم د پی ټی آی د ورکر نه متاثره شوم د پی ټی آی د لیډرشپ نه متاثره شوم او د پی ټی آی د صوبۍ حکومت چې کوم کارنامې دي د هغې نه متاثره شوم او شکر الحمدلله زړه مې ضمیر صفا دی خوشحاله یم په دې خپله فیصله هغلته کې لکه په زوره چې چا کینولو او دلته مخکې به راغلی و تاسو راته ست نه وکړې خدا شکر وباسم چې په دې موقم پی ټی آی ته رالم انشاءالله ضمیر هم صفا شو هغه ذهن هم کلو شو او په خپله فیصله باندې شکر الحمدلله ښه خوشحاله یو چونکې ما ته خو یې دا مختصر چټې راته راولېږو خو دا اړه خو م لږ بړاس کوي لږ شان دی معمولي او ما ته پته ده تاسو په دې نه خوشحالي چې پی ټی آی دا وکړل حکومت دا وکړل تاسو چې دغه پامبړان ده دا پامبړه دغه خو دا سپیکر ما ته لږ مضبوط لګولې چې اورېدلې خو یې وی کنه زه ته یو تپوس کوم چې دې وي زه د پښتنو مشري کوم او یا هغه نوې نمونه هم لاروخ کړې دی دل به ته ده ودرو یا لکه ته خو اول له خبرو چلي زکه تا سره څه پالیسي شته تا سره څه خبره شته که نه تا له بس کنځل او وینا صرف درځي نو زه دنه دا تپوس ته دونه تکړه او ته دونه نرې او ته دونه بهادرې نو لږ د دې پلار نه دې دا تپوس وکړه خیر دی زمونږ هم د علاقې مشر دی ښه په احترام ورته وایو ته دې دا تپوس وکړه چې کله دا پټاخه خلاصه شوه چې څه ټایم کې دا پټاخه خلاصه شوه نو زه تاسو ته یو خبره کوم داسې کار وشو چې چا ویوي پیښور ته وتښتېده چا وی اسلام آباد ته وتښتېده چا وی لاهور ته وتښتېده اخره کې چې تصویر راغې نو په لندن کې ولاړو خو دا سړی دونه په تیزۍ کې تښتېدلی وو لکه لندن ته چې هر څوک لاړ شوي چې څه پینټ مینټ واچو د هغې انګرېزانو مطابق نو د پینټ او شرټ اچولي وو اسپندیار خان خو دونه په تادې تلی وو چې پینټ سره خلک بوټان چې دوه سره پنجېدارې سپلی اچولو په هغې کې نو دا سړی به زمونږ د پښتنو مشري کوي سلطان محمد خان سلطان محمد خان فضل خان فضلیت خان خبره واوره
وی دا کرپشن خو مونږ نو کړی وی دا خو مونږ کړی نو ښه دا معصوم شاه خو جوړ دا کور نه دا پیسې روړې په حکومت سره یې جمع کړې ښه اوس دا دا عجیبه خبره ده چې دا اگر وزه د خیالي سره را روان یم په یو بورډ مې تصویر وکته او په هغې کښې دا معصوم شاه صاحب تصویر لږ ایس ایم ایس ایزی لوډ او ایس ایم ایس که نه د هغه تصویر پرې لګېدلی دی او لاندې ورته لیکلي دي وي فخر دعاوا نو هغه ملګري ره ګاډې چلو ما ورته لکه دا ده څه توره کړی چې فخر دعا وشو Arshid Educational Trader and Sports Center. Charsadda mein school aur college ke kitabon aur sports saman ka sabse bada markaz. Riayati narkon par English medium schoolon ki kitabein aur khoobsurat kaapiyan khareedne ke liye tashreef laaye. Arshid Educational Trader and Sports Center. Farooq Azam Chowk, Mardan Road, Charsadda. Phone number 091-6515-672. تاسو د بچو د یو ښه مستقبل ضامن چارسدا چلډرن اکیډمي عمر آباد نمبر 2 نس تبلیغي مرکز چارسدا د نرسري نواخلا پنځم کلاس پورې فری داخله شروع دي په چارسدا چلډرن اکیډمي کې دا مونټیسری طرز تعلیم په ذریعہ خودنا کولی شي دا دینی تعلیم سرسرا په دنیاوي تعلیم خصوصي توجه ورکولی شي نور معلوماتو او رابطې دپاره پته او نمبر یاد ساتئ چارسدا چلډرن اکیډمي عمر آباد نمبر 2 نس تبلیغی مرکز چار صدا رابطہ نمبر 091-6515-004 دا خوشحالی زیری پکمو پیسو اعلی خدمت دا چارسدی دا ټولو نالوی ہسپتال شاہ میڈیکل کمپلیکس رجڑ بائی پاس روڈ چارسدا اس پہ شاہ میڈیکل کمپلیکس کی دا ڈسٹرکٹ گائناکالوجسٹ ڈاکٹر فرحت ناصر پہ نگرانے کی میٹرنیٹی ہوم دا ڈاکٹر پہ موجودگی کی سلیریش گھنٹے کل ہوئی او دین علاوہ پہ صحت کارڈ باندھے مفت ڈیلیوری او نوری آپریشن ہم کولی شی دا زنانو دا پارا دا غاہنو قابل ڈاکٹرا ڈاکٹر میمونا شاہ ہم دا خپلو مریضانو علاج پہ شاہ میڈیکل کمپلیکس رجڑ بائی پاس روڈ چارسدا کی کوی او دین علاوہ پہ شاہ میڈیکل کمپلیکس کی دا لیبارٹری الٹرا ساؤنڈ سٹی سکین فارمیسی ایکو جرنیٹر لفٹ او دین علاوہ دا سیکورٹی اعلی انتظام ہم موجود دے نور معلومات و رابطی دا پارا پتہ و نمبر یاد ساتے شاہ میڈیکل کمپلیکس رجڑ بائی پاس روڈ چارسدا رابطہ نمبر 091-6515-077 03-5917-919 نو دا معصوم شاہ صاحب تصویر پہ لگے دلو او فخر دعا وا نو آگا ملگری تا مائے دا سوی ویتا دا پرید ویدا ہو گورا نو پا موبائل رہتا یو زمونگا دا چی روتے دیو خبرو چل والا نور دی ایمل خان پا یو زیگ تقریر کو نو ایمل خان پا خبل تقریر کی وی اس معصوم شاہم ناستے پا آگے پروگرام کی وی مونگا و پختون قوم معصوم شاہ صاحب تا سلام پیش کو چرا تا کم خدمت ادا کری دی نو خلکم چې کم ناست هغوی چې لکه دې معصوم شاه څه داسې خدمت کړی دی چې دې ورته سلام پیش کوي نو ښه الله تعالی د ده خوله خو هم داسې ده په خپل ځان باندې ګویانه کړه نو ایمل خان وایي دا معصوم شاه دوه درې نومه نیورې که وروسته پکې ویم که نه سب نو وایي چې یاره وایي دا معصوم شاه چې دی دا وایي دی نه پالې نیولې و پولیسو او وایي دې بیا سار هم ډبه او غرمه مې هم ډبه او ماښام مې هم ډبه خو ویده ورته له مشرانو زموږ نومونه یې ورته نه دي هغه شوي داره ده کارنامه ده ما وې مره ډېر بې خوند دی دا پولیس والا او دا نیب والا سم سړی په ګوتو درغلی وو داسې لږ سم داسې جوخ جوخ به هم ډبولې وې سم دا خبرې به هم د ټولې روخ یې په یو ځل چې دا دې ظالمانو دا پښتون قوم ازاد شوي وې او دا ظالمان چې کوم دي دا به انشاءالله دا به وګورئ چې د عمران خان حکومت راغی د دوی ټولو ځای بیا جیل دی دلته په دې کلي کښې ورته ولاړم ورته ویم تاسو چې کوم زیاتې دی قوم سره کړې دی ستاسو ځای جیل دی ستاسو ځای بل ځای نه دی انشاءالله تعالی دا یاد ساتئ
زخبل خبر را غنڈوما خو زدہ خبر تاستا کوم چه انشاءاللہ خلق در پی ٹی اے اڑخت دی خلق در عمران خان لیڈرشپ منی دلتا کی زر تنائم چه فضل خان با انشاءاللہ ٹول برا غنڈی گو ٹول برا یو دیکی گو او فضل خان با کخیری دی این ست تا ادرو او دا دی بامبڑان و دا مشر چکم دی انشاءاللہ دتا بے ادرو دل با داس شکست ورکو چه بادی گر با دی بیا سیاستو نکی او دا فضل خان با صرف زمونگ امینه نوی دا با انشاءاللہ زمونگ وفاقی وزیروی او دی با بیار دی قوم و دی علاقی با انشاءاللہ خدمت کئی زرط ادام ویما او پڑھا گیا ویم ما تا سا کسانو پرون ٹیلیفونو که وی دلتا که جستاسو دا جلسی را پروگرام دی نو دی نور و خلقوی دا خپل جنڈی مندی و لگولی ما تی خیر دا خوصا نوی خبره ندا دا خود دوی رواج دی او دوی خو اکثر پستنه باندې مو لګی ویدام این پی کې شامل شو او یو ځل په اتمانزو کې مونږ جلسه کوله نو د سرکاري او دوی وایي چې دا بایلولي په سرکاري په سکول باندې لګولې اورې تا خو ټول سکولونه پکې لکه شامل کړ زیم د اتمانزو سکول نه دی وی بایلولي والیم پکې شامل کړ او د خانمه سکول هم پکې شامل کړ زما په خیال چې دوی د سکولونه هم شامل دي داستان هم شامل دي نو دا د دوی زوړه دته دا یو خبره وته کوم چې تاسو سیاست کوئ مونږ هم سیاست کوو ستاسو خپل سیاست دی زمونږ خپل سیاست دی یو بل سره به سیاست کوو خو دا غلط پلت حرکتونه هم نه منم زمونږ ورکر چې کم دی هغه شریف دی هغه ښه سړی دی خو یو خبره ته کوم چې تکړه دی جرأتمند دی بهادر دی یریدو والا نه دی که داسې زه تر دې نکولو یو خبره کوم که په شرافت باندې پوهېږې نو په شرافت ته سره انشاءالله لګیا یو تاسو هم سیاست کوئ تاسو د خپلې د غلا غلطو د کیسې خلکو ته کوئ او مونږ به انشاءالله د عمران خان ویژن د خلکو ته مخې ته ایږدو او بیا د خلک د فیصله وکړي چې همدغه دا چې په پټاخو کې تښتېدلو دغه ښه دي او که نه چې دا قوم ټیک کوي او دا قوم په صحیح لار راولي دغه ښه دي خو دا یو خبره ده چې زمونږ د ورکر عزت زمونږ دپاره د ټولو نه زیات دی دا خبره زه په اعلان سره کوم چې زمونږ د پی ټی آی هر یو ورکر د غریب نه غریب او د ادنان د ادنان د ټولو نه غریب او ادنان په کې زه ځان یاد کوم خو زمونږ د ټولو نه غریب او ادنان ورکر چې کم دی د هغه عزت په مونږ باندې ګران دی که چا وته قتل خو ډېره لرې خبره ده که چا دا کوشش هم وکړه او دا سوچ هم چا وکړه چې په غلط نظر زمونږ ورکر ته وګوري یا وته په کوک نظر وګوري دا یو خبره وته کوم چې بیا به زه ورځم او په کوڅه کې به ورته ولاړ یم او تپوس پتې نه بیا زه خپل پروګرام د خلکو ته یوسه زه به موړم تاسو به موړئ مونږ ټول د پی ټی آی ورکران یو کور کور ته دا پروګرام ورسوئ ځکه چې مونږ سره پروګرام شته مونږ شکر الحمدلله هغه 15 کاله دا سو بم د مکې تاسو ته یادی نه دي دوی نن بیا وایي چې بیا دې هغه دور راشي خرڅ دوی په امریکا باندې شو خرڅ دوی په هغې قوتونو باندې شو د پتاسو باران په دوی باندې شروع شو او دلته کې چې کم دین او زمونږ غریب او زمونږ خلک ته به برباد کړ په بند روزانه و بند ما کې ولې دا خلک په دې نه پیږي دوی بیا په دې سوچ روتی دي چې بیا به زمونږ دغه مزی او دا قوم به خدای مکه تباوي نه دا قوم اوس پوه شوی دی دا قوم د دوی په دې خبرو باندې او ته خو مړه نن تا سره پخوا په دې چې څنګه ګاډي کې به ګرځېدې نن ته په داسې ګاډي کې ګرځې چې په هغې باندې فضل خان په دې باندې دغه مسر نه کیسه کارتوس مارتوس وړه سم په خو زه وایم کنه خو په دغې ګاډي کې به ګرځي او که دلته د ماشومانو چای نه پټاخه را واخېسته او دیوال دی روویشته نو دوه درې کاله به بیا ګورې څوک ونه ویل دا هم درته یو خبره نو انشاءالله په شریکه به ملا تړو د دې قوم دپاره به روز روزو به کنه کښې او د دې خلکو نه خو م ګوره ځان هسې هم خلاص کړی دی نن خو د دوی نه ممبر شته نه کونسلر شته د یو سینټ الیکشن کې یو سیټ هم ونه ګټه نو اس هم دوی چې کم دی دوی خلک ریجکټ کړي دي خلکو ریجکټ کړي دي خو تاسو نه زه دا سوال کوم تاسو نه زه دا سوال کوم تاسو نه زه دا تپوس کوم چې بیا هم دا خلک په کار دي چې بیا راشي تاسو خو داسې په دغه دا نه وایي چې لکه یو غوږونه ونیول وي توبه هم دي تاسو غواړئ چې دا نېشنلیان بیا حکومت کې راشي تاسو غواړئ چې بیا دا کرپشن شي تاسو غواړئ چې خدای مکه بیا دغه بم دما کوي تاسو غواړئ چې بیا
سید معصوم شاه ویزی لوډ او پلانیو ډنګری او دی بیا راشي زمونږ د قوم نه سرمن او بس غوړې ده نو چې دا نه غوړې نو روچت شي و پس روچت شي او د پی ټی آی په پلیټ فارم روچت شي د دې عمران خان او د دې فضل خان او د دې مشرانو په لیډرشپ کې روچت شي راپاسې او پسې راپاسو پسې که خیر کړه سم او پسې راپاسو کړه تاسو ته یو خبره ته کومه دوی خو نن خو دا سپیکر چې کوم دی اواز دونه ښه نه دی خو یو خبره ته کومه چې داسې مخه نږدې ورسره ولاړ یو زما په خیال چې داسې وې موري نو زه ته یو خبره کوم زه به درته یو څو نارو نارې به ته زه یم د هغې جواب به په دا طریقه راکوې چې دوی ته دا پته ولګي چې ستاسو دور ختم دی د غلاګانو دور ختم دی د بدماشانو دور ختم دی د ګندګیرو دور ختم دی د ډاکوانو دور ختم دی چې کورې پارې دی کې لکه درې درې څلور څلور ټوپکې را روانې کړي چې ګورې نو بدماش سړی را مخکې د شریف چې کوم دی هغه لنډ نشي ورتلې خدا کومه پښتو ده د اختر پرواز ولې وي خلک راتلل مبارکۍ له نو زه به په دې خپل وطن کې په دې خپل کور کلي کې یو سپینګیری مشر به د علاقې راځي او اول به په یو پاټک باندې را تېرېږي اول ته به تلاشي اغېستې کېږي بیا په دویم ګیټ باندې بیا په دریم ګیټ بیا په چمن کې دی بیا تلاشي اخلي او په اخره کې چې کوم دی نو صاحبان بیا دننه په کمره کې ناستې هغوی سره بیا هلته میلاوېږي دا کومه پښتو ده زما مشر د دې علاقې یو ار یو سپینګیری چې دی هغه له به زه انشاءالله د خپلې حجرې ګیټ ته به ول روزم هلته به ورسره میلاوېږي دا لاسه خبره ده تاسو ماته دوی اوخه کومه خبره ده پښتو ده هغه پنجهدارو سپلو کې چې تختېلی و دغه پښتو وه او که نه په خپله حجره کې به یې په شل ځایه تلاشیانې د علاقې سړی به یې تلاشیانې به یې اخلي دا کله اثار لن مړه نن خو دوی سره نه ممبري شته نه کونسلري شته نه هېڅ نه ښه فارغه دي که په اندونو لی پوسې وکړه او په دې کې او په دې کې دوی ځان ته لکه د وزیر اعظمانو په شان شل ګیټونه لګولي دي نو زه ورته یم که سار له دادا چاته لا ممبر ممبر شو بیا خو به له نږدې هم نشي ورتلې او دوی خو ورې لکه زما خبر تاسو خو اکثر فضل خان پسې ما پسې راشي چې ټرانسفارمر خراب شو خپه یو دنه ټرانسفارمر هم ضرور ونړو دا دوی خو ورې دا ګپ هم نه مني دوی خو دا وایي دوی خو وایي چې دا د روس سیاست دی د هندوستان افغانستان ای لکه د خپل ملک دلته کې د دې ځای سیاست وکړه د خلکو مسلې حل کړه او که دا نه شي حل کولې نو بیا به دباندې دا خلک دا یو اواز کوي چې کله به ځي بیا به راته همدغه اواز کوي.